بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. موږ دا رالو سکرین ته د ټول نه فایل موږ راشو براوزر ته. دا وګوره براوزر کروم براوزر ته موږ راشو. کروم چې کوم دی ګوګل ته موږ راشو. په دې موږ سرچ کوو. دا موږ په ګوګل باندې کلیک کوو. دا موږ ته کروم چې کوم دی کولای شو. موږ په دې کې په سرچ بار کې موږ سرچ کوو. موږ به سرچ کوو امیزون خو موږ سرچ کوو. خو که تاسو وګورئ چې امیزون نه چې کوم دی دا ما یو ساده شانې ټایپ کوو، تاسو خپله باندې دا کته شي. خو دلته په دې کې چې کوم دی نو تاسو بیا امیزون چې دا خو صرف یو نوم شو. خو که تاسو خیال کړئ امیزون چې کوم دی نو په ډیفرنٹ کنټري کې دی، لکه یو ای کې دی، سعودي عرب کې دی، داسې په میکسیکو کې، یو اس ای خو مین مرکز دی، یو کې، انډیا کې دی، او په داسې نورو ملکونو کې، په ایجپت، مصر، داسې په نورو ملکونو کې هم دي. د هر یو دغه لپاره خپل یو کوډ، د خپل یو ډاټ دی. اب تاسو دا یې سره سرچ کوئ. فرض کړئ اوس لکه زه amazon.c.com ما .com ورکو کنه amazon.com تاسو کته شي دا نو دا به .com چې کله راشي دا د یو اس مارکیټ په کوله تاسو د یو اس مارکیټ نو پرس کړه دې باندې کلیک کوم. دا بس موږ ته د یو اس مارکیټ کوله شي. یو اس ای مطلب امریکا. دلته مانو کوډ واړی دا به زور کما تاسو نه کوډ واړی کړه پرس کړه دلته کنه کله نه کله نو دلته دی دا طریقه ده. دا کوم چې بره دا کوډ درکړی تاسو دا بلاندې دغه ځای کې پټ کړئ. که پرس کړه تاسو ته کله نه کله دا خیر زیات نه خیر اکثر پرس کړه اوس مال ورکړی جی ال ایچ جی ایچ. دا وګوره که تاسو دلته ماته د پلیک چې کوم دی نو دا ته د یو اس ای ښیي ماته د یو اس ای. دا وګورئ یو اس ای پلیک ماته ښیي. خو که تاسو دلته کې وګورئ نو ماته دلته کې لوکیشن چې کوم دی لوکیشن دا ماته د یونایټډ عرب امارات ښیي، ځکه چې زه به کوم ځای کې یم. تاسو به کوم ملک په افغانستان کې، پاکستان کې، تاسو به ما قشانې لوکیشن به تاسو راړئ کوم چې تاسو دلته اوسېږئ، که یا د بهر ملکونو کې یا یو ای کې یا چې بهر کینیډا کې یا امریکا کې، نو تاسو هم دغه لوکیشن دغه ځای لوکیشن به تاسو دلته ډیلیوري ټو ماته ښیي. نو ټول نه فعل چې کوم تاسو دا لوکیشن به چینج کوئ. دلته کې تاسو وګورئ په خپل دلته راوغی سره خو زه په دې لوکیشن باندې کلیک کوم. دلته ماته وایي چې خپل یو دلته به تاسو داسې کار وکړئ چې دلته به زیپ کوډ بلته وایي. زیپ کوډ مطلب زیپ کوډ یا هر یو سیټي چې کوم دی خپل یو زیپ کوډ وي. نو د یو اس ای به زیپ کوډ چې کوم دی دا به تاسو په دې طریقه باندې راخلئ. فرض کړه زه به راشم نیو ټایپ ته به راشم. زه به سرچ کوم چې یو اس ای زیپ کوډ یا پوسټل کوډ. دا کوم دلته تاسو ډیفرنٹ کوډونه چې کوم دی دا راشي، ځکه چې یو اس ای په یو اس ای کې چې کوم دی نو 50 سټیټ دا یو سټیټ چې کوم دی خپل جدا زیپ کوډ دا ورته تاسو ته ډیفرنٹ کوډونه ښیي. خو زه به په الحال به چې کوم دی زه به کې ورکم د نیویارک. دلته به زه به وایم ورکم نیویارک چې کوم دی الریډي دا زما خیال لزر او یو دی 10,001 دا چې کوم دی دا د نیویارک دی. دا به تاسو وګورئ. دا ما اوس دلته فرض کړه ما اوس واچوم. دا به دلته اپلای متخذ اپلای. کله چې په اپلای باندې زه کلیک کوم نو اوس به دا ماته اپلای شي. کنټینیو ماته وایي کنټینیو کا زه کنټینیو کوم. دا اوس دلته وګورئ تاسو په خپل باندې. نو دا به اول نمبر به تاسو خپل لوکیشن چینج کوئ. دا به تاسو غټ دغه کوئ. دې خیال ساتئ ډیلیوري ټو نیویارک. نو مطلب دا یو اس ای کله چې تاسو په کم ملک تاسو امیزون د یو اس ای سٹارټ کړئ. امیزون یو اس ای نه خو د امیزون د یو اس ای مارکیټ پلیس کې ورکولاګئ. تاسو په ډیلیوري کې تاسو کرنٹ لوکیشن چې کوم تاسو اوسېږئ هغه تاسو راځي. تاسو به اول نمبر چې کوم تاسو به دا چینج کوئ. اوس چینج کوته نو اوس ماته دا مارکیټ پلیس دا کولاو شو. دا تاسو کته شي دا اوس ماته د یو اس مارکیټ پلیس کولاو شو. د یو اس چې کوم دا ټوټل په یو اس کې دا یو اس مارکیټ پلیس دی. دغه شانتي اوس مونږه که اوس مونږ ورکو چې amazon.ae ae مطلب دا دی کنه عرب امارات. دا ae مطلب دی عرب امارات. نو اوس مونږ دلته د امارات چې کوم دی د مونږ ته د یو ای مونږ ته بیا هغه کوډ مونږ غواړي. زه به دلته واچوم h x f or m.
دلته تاسو کته شي وسو مونږ ته دلته راوغستو د یو ای فلیګ مونږ راوغست یو ای دلته مونږ ته ډیلیوری ټو اجمان اوس لکه زه خپل باندې په اجمان کې پاتې کیږم نه ماته راوخصو ډیلیوری اوس ماته زما کرنٹ چې کوم دی زما لوکیشن ماته بالکل صحیح دی نو دا د یو ای مارکیټ پلیس دی تاسو کته شي دغه تاسو ډیر غټ خیال کوئ لکه اوس تاسو په یو ملک تاسو سوچ چې په یو اس کې دا جوړول غواړم خپل امیزون اکاونټ جوړول غواړم نو دلته تاسو غټ خیال کوئ چې دلته تاسو غواړئ اسنه چې دلته کې تاسو ای ای امیزون سیلر سنټر ای ای او تاسو په دې کې تاسو اکاونټ جوړ کړئ تاسو اکاونټ په بل ملک جوړ شي په یو اس کې به جوړ نشي ورپسې بوزو یو بل تاسو لپاره فار ایگزامپل زه لیکم amazon.in .in مطلب دی انډیا نو زه بدلته وس ته موږ ته انډیا چې کوم دی مارکیټ پلیس موږ ته کولاو شي خاطر تاسو کته شیخ په لبانی چې دا موږ ته د انډیا فلیګ راغی دلته موږ ته ډیلیوري اپډیټ چې کوم دی موږ ته خي د انډیا خي دلته تاسو ګورئ نو ډیلیوري ټو ممبئی دا د ممبئی چې کوم دی زپ کوډ دی تاسو خپل باندې کته شي خدا د انډیا مارکیټ پلیس یو او دا د یو ای ای مارکیټ پلیس دی تاسو ګورئ ته ای ای لیکل دی دلته وي موږ ته آی ان لیکل دا تاسو ګور په سرچ بار کې تاسو دلته کې خی کنه چې امازون آی ان مطلب دی انډیا دلته لاندې وخت په تاسو انډیا ولا خی خدل ته بیا یو ای ای نو دلته موږ ته amazon.ae خی دلته لاندې به موږ ته یو وخت چې کوم دی اوس اورو کې اختر دی نو موږ ته دلته سلیبریشن عید الفطر سلیبریشن چې کوم دی موږ ته خی سوري کوم څه تاسو ها دلته موږ ته دا اوس دی د یو اس ام دغه د مارکیټ پلیس نه دلته موږ ته .com نه خدای یو اس امازون چې کوم دی د یو اس نه چې کوم دی نو شروع شوی په دې وجه دا دلته موږ ته .com نه خدای د یو اس مارکیټ پلیس دلته موږ ته ډالر نشان باقي ها چې کله تاسو سپارس کزانه اکاونټ جوړوي سیلر سنټر جوړوي او تاسو واړی چې موږ ځانه په یو ملک سیلر سنټر جوړو نو پاکي بدلته غټ خیال بد تاسو دا کوي چې اسنه چې تاسو پرس کوسوي چې په یو ای کې دغه جوړوم ځانه امازون اکاونټ جوړوم او تاسو ورکه چې سیلر سنټر امازون سیلر سنټر پرس کدا زتا کما دا تاسو ګورئ چې دا موږ تر اواز دلته کې .com تاسو کته شي .com نو څه پرس کې سړی وسو چې په یو کې دغه جوړوم امازون اکاونټ نو دا په دې باندې کلیک کینو دا ډیر غټ ولې به دا اکاونټ په یو اس کې کولاو شي نور به خبر نه دا ما په کوم ځای کولاو کو ولته لاندې تاسو ګورئ هر یو ملک د لپاره بیا جدا تاسو دلته کې سجیشن درکړی دی لکه دا یو ای لپاره دی ورخه نو دلته تاسو دې کې ډیر غټ خیال کوئ چې کله تاسو سوچ چې اوس په یو ای کې دا جوړوم سیل سنټر اکاونټ جوړوم او زه په دې کې د لوګین کوم دلته زما اکاونټ به کوم ځای کې په یو اس کې کولاو شي نو دې پر تاسو ډیر زیات خیال ساتئ لکه اوس په یو ای کې تا اکاونټ سیل سنټر جوړه دلته به لازمي تعالی په کار دې ستو وي یو ای ای دا به سرچ کې دلته به تاسو دې ته به ګورئ میک شور وکړئ چې دلته کې تاسو دلته څه خی دلته ګوره .ae خی .ae سیلر سنټر نو تاسو په دې باندې کلیک کړئ تاسو په اي عرب امارات کې یا په اس ای په تاسو سعودي عرب کې مطلب چې لکه کول اور وړي دلته به زو کوم چې سعودي عرب اس کیسه ها کیسه نو ته ماته راوغستو amazon.sa مطلب سعودي عربيه ها اوس پرس کوم چې په انډیا کې جوړوم دلته کې به زو لیکم برا انډیا دلته ماته راوغست amazon.in مطلب انډیا amazon.in انډیا نو تاسو به ډیر غټ خیال کوئ تاسو پرس کې په یو اس ای کې جوړوي دلته بس سمپل ولیکئ کوم نه لیکي تاسو په سر بچ کوم تاسو په یو اس والا راړی ځکه چې دا وګورئ .com والا چې دا امازون چې کوم دی دا کمپنی جوړه شوې د یو اس کې دا ټول غټ مارکیټ پلیس په یو اس دی یونایټډ سټیټ اف امریکا نو دې ته لازمي به دې کې ډېر خیال ساتئ دا ان شاء الله نن لپاره دا فورو او بیا لپاره به مونږ د دې ځای نه شروع کوو چې مونږ به امازون کې اوس مونږ دنه چې دا کولاو کو بیا مونږ له څه کول فکر دي دنه دا ټوټل ان شاء الله مونږ په تفصیل سره ایکسپلین کوو نن لپاره دا فورو ده او بیا لپاره به نور تاسو سره کوو نو خپل ځان خیال ساتئ ډېر مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته